سین نفس اللہ پاک نازل کرے دی بیا د اسلام بر مرتبہ کی سابقا بیان النور اوڑان دی اللہ پاک بیان د نور کلو ومن النور یأتی الفرق بین الحق والباطل پنور سرا فرق را دی پمیز دا حق و دا باطل کی وفیه بیان الفرقان پدی که اللہ بیان دا فرقان کئی تبارک اللذی نزل الفرقان خیر کسیر والدی اغزاد نزل الفرقان چلگ لگ نازل کردی الفرقان فرقان فرقان دا نم دا قرآن کریم دی فرقان قرآن کریم دی حل عبدی پخپل خاص بندبان دی تبارک اللذی مانم یسوکل بچی خیر کسیر والدی اغزاد دی ممانو لکے برکت ورکون کی دی اغزاد نظر الفرقان چلگ لگ نازل کر دی فرقان یعنی قرآن علا عبدی پخپل بند باندی زمون کلی کیو مل گری دی نا دی بریلیاو نسر دیر تعلق دی نما ورتوی دا موسر یوزلی بحث کو نما ورتوی دا سوک دیا چی دا بیان کئی ہو یو کسی رات لگولیو وی دا شیخ القرقان دی وی سشی دی شیخ القرقان دی یہ دونم خاندلو نو قرآن نسال کیا قرآن بس عوام خدا غٹی کیوئی کنا نزل الفرقان ہے چلگ لگ نازل کر دی فرقان یعنی قرآن علا دی پخپل خاص بند باندھی لیکون للعالمین نذیرا لیکون کی ضمیر چا تراجید لیکون چشی دا عبد چ رسول اللہ مبارک دی یادا فرقان للعالمین دا طول عالمین دا پارا پر عالمین کی بکورے تا خطا کی گی خواہ عالمین کی بتزان نہ خطا کے الانس والجن دون الملائکہ ملائک بتی کا گے چشی دا قران کریم یادا بندہ للعالمین دا انسانانو دا جنات دا پار دون الملائکہ نہ کی فرشتے نذیرن ير ورک ان کے الذی له ملک السماوات تبارک الذی برکتن والذی الذی اغزات کم ذات ندا الذی دی داتنا بدل دی یعنی اغزات له ملک السماوات والارض چدا بار بادشاہ د اسمانو نو دسم کو دی ولم يتخذ ولدا دق الله پاک ند نی ولی ولد ادنا شریک ولم يكن له شريك اونشته د بار شریک مساوی شریک فی الملک پبا چاہے کہ وخلق كل شيء او پیدا کړی دی كل شيء هر چیز پیدا کړی دی دې ته ترجمه لیکه من شانه ای یخلقا چې شان دا وی چې پیدا شي پیدا نه وی خدا شان نے مخلوقیت تی پیدا کی گی با وخلق کل شین پیدا کردی ہر چیز یا چی پیدا کی دن کی دی فقدر و تقدیر نو اندازہ کردی اللہ پاک دا قشیز لرا تقدیرا پا خاص اندازی سرا فی الخواس والآثار پا خواس کے پا آثار کے اللہ پاک ہر چیز لے خپل اندازہ مقرر کردی دا واتخذو دی کافرانو نی ولی دی سوا دا اللہ پاک نا آلیاتا دا سی معبودان لا یخلقون شیئا چاوی نش پیدا کولی ایسیز لرا وهم یخلقون بلکی اغی پیدا کولی کیگی خلق کے جوڑے ولا یملکون لانفسهم اغی مالکانی دا قبوتان دا خپل ځان لپاره ضرن دفع ضرر د لر کول د ضرر ولا نفعا ولا جر نفع او نه دراخ کول د نفع ولا یملکون موتا او مالکان ندی موتا تولیک اماتتا مالکان ندی قدرت نلری علی اماتت په امامت علی اماتت الاحیاء د ژوندۍ په مړ کول باندې چې ژوندۍ کس مړ کی ولا حیاتن ولا علی احیاء الموتا او د مړو په ژوند کول باندې قدرت نه لري نو مالکان نه دی موتن په امامت امام اماتت باندې ولا حیاتن او نه په احیاء باندې ولا نشورن فکر هم دی کو نه په ژوند کول باندې ولا نشورن او نه په دوباره را پورته کول باندې مالکان د نشور نه دی نو ولا موتن ولا حیاتن پی دنیا و لگوے ولا نشورن پی الاخرت و لگوے صحیح شکر وقال الذین کفروا ان هذا کافران وی ان هذا نیدا قرآن الا افک و نفتراہو الا کذبن مگر دا دروغ دی افتراہو محمد علیہ السلام جو کڑے دا قرآن دا زاننا و اعانہو علیہ قوم آخرون و امداد کڑے دا دی رسول اللہ مبارک علیہ پدې کذب جوړول باندې قوم داسې قوم اخر چې هغه نور دي و هم اهل الكتاب دي به وي اهل کتاب امداد کوي فقط جاءو ظلم و زور ده اجمالی جواب دي خام په تحقیق په تحقیق سره جاءو دوی راتک کړي دي ظلم پلوی ظلم باندې و زور او پلوی دروغ باندې ظلم پلوی ظلم باندې پدې کې تنوین د تعظیم نه بار دي و زور کې هم
زور چاته ویل کی کاغه خبره چې د حقیقت سره اس کار نی زور اصل کی چاته ویل کی بچی کاغه خبره کاغه وقالو او دی وی اساطیر الاولین دا درو کیسه د پخوانو دی اکتتبها د قدرغه دا ذکر اکتتبها مذهبی وی ګوره اکتتبها پخپل معنی بناله اکتتبها چې رسول الله مبارک لیکلی دی د اساطیر پخپل باندې نجینا وی اکتتبها په معنی د چاله استکتبها استکتبها طلب د لیکل دی رسول الله مبارک د اساطیر طلب د لیکل کړي دی رسول الله مبارک د قدرو کیسې په بل چا باندې لیکلې دي فهیا ندق اساطیر تم لا علیه مستلکی په دې پیغمبر باندې بکرتم واسویل سباو بیگا الله پاک په جواب کې فرمای قلت ورته وای انزله الذی نازل کړی دا کتاب او قران هغه ذات یعلم سر چې پیږي په پټو رازونو باندې په سماوات او الارض چې آسمانونو کې څومره پټ دی په زموږ کې انه کان غفور رحیم یقین دا الله پاک دی بخون کې رحم کوم کې وقالو ادی وای ما له حاضر رسول سشي ودی دی پیغمبر تا یا کول طعام چې خوري خوراک او يمشي په الاسواق او ګرځي په الاسواق په بازارونو کې لولا انزل علی لولا انزل الی ولنش نازل دی دی پیغمبر ته فرشتہ فیکون ما هو چې دغه فرشتہ وی په ملګرتیا د دکی نذیرن يرون کې د سر دی باډی گاډ وی او یلقا الیه کنزن او لولا یلقا الیه ولی نرا غرزولی کی گی دی پیغمبر تکنزون خزانہ من السمائی دا اسمان نا ینفقو چی دی خرج کئی او تکون لہو جنتون یا دوی دا دا پار جنتون بستانون با یا کل من آج دا خوراکو داغین یا پکار داری چی دا دس خصوصی خوراکوی چی خزانم نشت دی باغم نشت دی فرشتم نشت دی او بیان دی دنبود دعوی کئی نو وقال ظالمون انت تبیونا وی ظالمان او کافران ان تتبعون تاسو تابعداري نه کوي الا رجلا مگر د تاسو سړي مسحورا چې هغه مسحور دی مغلوبا على عقله غلبه شوی د هغه په عقل باندې مغلوب ولا عقل دی انظر وګوره كيف ضربوا لك الامثال څنګه بیانې د ستا د پاره الامثال مثالون بالمسحور په مسحور سره فضلوا ندي بلار شوی دی بلار شوی دی فضلوا بذلک په دې وینا سره ان الهدى د هدایتنا فلا يستطيعون ان ندوي طاقت نلری سبیلا دلاری د هدایت دا یو معنی دا عام ساده معنی دا فلا يستطيعون دي طاقت نلری دلاری د هدایت یو بل معنی ته فکر کوا فلا يستطيعون دي طاقت نلری سبیلا دبل سعی پیدا کول په نبوت کې دبل سعی پیدا کول په نبوت کې بل سعی تلار ان مومی چې په نبوت کې بل سعی پیدا سیوا د دینه چې بسې تو راتو بشوی به وچ دا جادوګر دی ایا بدغه وجدا مغلوب العقل سابقا بیان